خواست کوو چې راسې خپل لرلې سره سره شریک خلیل باور ډېره مننه د محترم مشر سید خیر محمد عارف صاحب او ستاسو ټولو مشرانو په اجازه دا یوه غزل د ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. د مات وزرو ولولو امتحان اخلي کنه، د مات وزرو ولولو امتحان اخلي کنه، جنونه وایا چې پر سر دی اسمان اخلي کنه، د مات وزرو ولولو امتحان اخلي کنه، جنونه وایا چې پر سر دی اسمان اخلي کنه، زموږ د کوڅې باد یرغمال دی اوس زخمونه سپړي، زموږ د کوڅې باد یرغمال دی اوس زخمونه سپړي، ازغیه ته د خپلو څوکو نوکان اخلي کنه، زموږ د کوڅې باد یرغمال دی اوس زخمونه سپړي، ازغیه ته د خپلو څوکو نوکان اخلي کنه، او لمر بندیوان سو د تورمخو دیوالونو شاته، لمر بندیوان سو د تورمخو دیوالونو شاته، ړنده ضمیره اوس عصا د ایمان اخلي کنه، لمر بندیوان سو د تورمخو دیوالونو شاته، ړنده ضمیره اوس عصا د ایمان اخلي کنه، په لوړ ماښام دی بیا د عزم دیوالونه چاک سول، په لوړ ماښام دی بیا د عزم دیوالونه چاک سول، مهجوره ژونده د عبرت څه سامان اخلي کنه، په لوړ ماښام دی بیا د عزم دیوالونه چاک سول، مهجوره ژونده د عبرت څه سامان اخلي کنه، که د پخوا رنګه یوسف و د نیلام په ضد کې، که د پخوا رنګه یوسف و د نیلام په ضد کې، زړګیه ته به د خپل شوق امتحان اخلي کنه، که د پخوا رنګه یوسف و د نیلام په ضد کې، زړګیه ته به د خپل شوق امتحان اخلي کنه، او مقتده د سباون د امیدونو پر لوحه باوره، د سباون د امیدونو پر لوحه باوره اخلي کنه، له تحریر خوب نه څه تعبیر د امکان اخلي کنه، د مات وزرو ولولو امتحان اخلي کنه، جنونه وایا چې پر سر دی اسمان اخلي کنه. که وایم یک دلته در کوم سر وخت خو ډېر تېر شوی دی مشران. دا یوه غزل د مرګ له غېږې چې یې غلا کړې ده، د مرګ له غېږې یې چې غلا کړې ده، د ژوند هنر ته دعا ما کړې ده، د اعتماد په اوسپنیز ماحول کې، د اعتماد په اوسپنیز ماحول کې، زموږ د سرونو سودا چا کړې ده، د اعتماد په اوسپنیز ماحول کې، زموږ د سرونو سودا چا کړې ده، ډیوې سهار ته امانت ورسپاري، ډیوې سهار ته امانت ورسپاري، زما د خوبې دا معنا کړې ده، ډیوې سهار ته امانت ورسپاري، زما د خوبې دا معنا کړې ده، هر څه دی ورکل غم دی ځان ته کښېښو، هر څه دی ورکل غم دی ځان ته کښېښو، د عشق په کار کې دې سپما کړې ده، هر څه دی ورکل غم دی ځان ته کښېښو، د عشق په کار کې دې سپما کړې ده، تر اوسه مه راځه دنیا ویښه ده، دا بهانه دی په بیا بیا کړې ده، تر اوسه مه راځه دنیا ویښه ده، دا بهانه دی
په بیا بیا کړې ده خپله دې نه کړه ژړۍ لمر شوه ځواني خپله دې نه کړه ژړۍ لمر شوه ځواني باوره دا دې ناروا کړې ده ډېر خوندور ډېره مننه د باور صاحب